په مختم ځکه هغه چهره وګورو چې کوم مخې باندې الله پاک د جهنم ير حرم کړه ده الله نبی فرمایي چې بدګه خپزونه ته وګورئ مدرسہ دارالقرآن دستور دیدا ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی او ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی دا وگرن محتمم محمد روشن کرے خواریدا ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی دا ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی وای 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 پخان شیرین کلی رحمت الہی دا ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی دا ماشاءاللہ دہو فضاون پگڑی دا جوشویخ کلی حافظان دی قرآن کریم دی سورت یوسف پدغ آیات کریمہ شے چکل یوسف علیہ السلام سر اخپل ورنا ملاو شل بنیامین دیئے نیر ورنا غلیتا مصر تا ورغلی وی کلا آزے کدے دیئے قالوا اِنَّكَ لَأَنْتَ يوسف قال انا یوسف وهذا اخی تو ہو وچی یوسف نہیں ہے وچی ولنا زی یوسف یوں دایا مو سکا نائے میرا نائی سکا وریر دا گا دا بنیامین هذا اخی دا میں وریر دا تعروف یوشو وچی بابا میں پس حال دا وچی بابا خو دی تو پو جدائی شے سلویش کولا دی جمہور مفسرین دی قول و دی روایت مطابق سلویش کولے تو پو شے دیمنا دیر وجڑل چی دی دو پو مخشے دی عشق دی وجنا ویلے پریش لے دیمنا دیر یہ وجڑل چی عشق ختمش لے وینر روانش لے دیمنا دیر یہ وجڑل چی وین ختمش لے نوینر روانشل دیمنا دیر یہ وجڑل چی دستر کے نظار یہ دی تو پو جدائی شے ختم شو خوشامدائی دلیا خطی ورک اذهبوا بقمیسی هذا فالقوه على وجه ابی یاتی بصیرہ دا خط وخلی دے مو دا دے مو پپلور پا مخو چاہیے یاتی بصیرہ نظر وی بیا واپس روشی قاضی سے بلی کلی دی وچی دے دچی کی مریر وہ مشر وریر دے یوسف علیہ السلام دے لوس نے خط وخستو دا واقعہ چیرے پیشا شوئے دا پا مصر شے یعقوب علیہ السلام چیرے دا اپا کنعان شے دا کنعان دے شام کی نرادو مصر دے شام نا بدل ملک دا قاضی سے بلی کلی دی چی دا شرعی سفرو دریش پہ دریو رزے پیدل مزالو کلومیٹر پہ اعتبار سرا دا 77 کلومیٹر وی پا میلے بندے 48 میل مزالو وریر خط وخلی وہ دے خط سرا تراب کئی ابلب شیدی ساری سر تیردہ لیلا و نہارا علا طولن بلکل دشپے و دے ورزے علا طول نہ نوستا نہ پریتا نہ مڑی خوری نہ سملی 48 میل مزال یہ پیواسی یا اوکا پتراب بندے اپلورتے دیکھ پلوریر دی یوسف علیہ السلام خط ور کئی اسو تے اب شیر بے یوسفا دے یوسف ذرا قبول کا بابا جی یوسف چے تو دے ایک پا جدائیش دیم رڈر جڑلی چے سرگ نظار دے تلا یوسف جامدائی دا وفات ندا یعقوب علیہ السلام سوئی ویچے ذرا مکمل ندا ذری مارو کوا ذرا نقبلاؤ تو نز دا پشتنا کاؤ چے تپ مصر شے دے مودزی دے یوسف سر ملاو شوے تو ملاقات سر وشو تو موتاو نر رونے دلے چے تکلا دنا جدا کے دلے موتار تللے دے مودزی دے دین سحالو عقیدہ سر انگوا وریر اتائی چی جی پا آغا دین میں مینتا چی پا کیم دین بندے دے تو سنگاو پا آغا دین بندے برقرار دا ویچے ایس ذرا تمام دا اروکا دا خطی پا مخورو چو نظاری بیا اللہ پاک اروا پاس کر چی کلا ملاقات کی دی یعقوب علیہ السلام و دی یوسف علیہ السلام پخپل مابائن شے یوسف علیہ السلام عرض کئی بابا جی تو سر اللہ ودا کریوا چی تو تا وی زخپل بچائی پا میدان مخشر شے اے تو سر ملاقات کی دی تو اخپل زائی وینے اے تو نخپل زائی مو ٹول دا ایمان جدا کرا بیل کرا ندا تو تے پکی اما شیخ پل زائی ملا ویجی بابا جی تو دے اللہ پوا دے یقین نو چی موتا ملا ویجی تو بیامو پشا جڑلی دی جمرا دیر دی بیار پشا جڑل یعقوب علیہ السلام اخپل زی تا فرمائے ویچے اے زیا موکا سلویش کو لطو پشا جڑلی دی او مو دے سترگ نظار تلا مو دے تو پا مخ ندی جڑلی چی مختر نخطو دا سلویش کو لمو دے تو پا دین جڑلی دی
دا د انبیاء علیهم الصلات و تسلیمات جذبادو چې ته د خپل د بچی دین فکر کوي خپل بچی ته قران ورزده کوي خپل بچی د عقیده حفاظت کوي خپل بچی ته د نبی سنت ور پیژنې خپل بچی ته د خپل نبی نوم ور پیژنې خپل بچی ته خپل معبود ور پیژنې خپل بچی ته د محمد رسول الله روزه ور پیژنې خپل بچی ته د عقیده ورزده کوي چې د میش پیغمبر دا خاتم النبیین دا ادنا بد بل پیغمبر نرسی به تو قدم د پیغمبر په قدم دا دغه حافظونه والدین ته او د دې سرپرستونه ورنه ته مبارکي ورکاو او محتمم صاحب دیتا فقاری صاحب دیتا چې دا ډېر انتهایی مهنت کړه دا کوشش یې کړه دا چې میش دغه غریب علاقې ته پسوکا باندې داسې کده قران زکول یو ماحول جوړ کړه دا ماشاء الله تحفظ ونور پګړې سعید بدشاہ امیر مسمر خدمتی دا ماشاء الله تحفظ ونور پګړې چاہتا چا اللہ پاک دے خیر ارداؤ فرمی بدگے دا اللہ پاک دے علم فقہات و علم سامج ورکو نو چکیم قوم تا اللہ پاک دے خیر ارداؤ فرمی ایک قوم تا اللہ رب العزت دا سے بخینہ ورکائی کیم قوم تا چا اللہ دے خیر ارداؤ فرمی ایک قوم تا اللہ پاک حافظون ورکائی ایک قوم تا اللہ پاک علماء ورکائی ایک قوم تا اللہ پاک دیندارہ و صلحاء ورکائی نو تو پیشا چا اللہ رب العزت توتا حافظون در کئی تو پیشا چکلا اللہ پاک علماء در کئی چکلا توتا علماء وطن تر دریمی نیک نے خلق دو بمسکا قدمین اردائی بید اللہ دے رحمت را دا امید لرا چا اللہ پاک انشاءاللہ میر سرا دے رحم و دے کرم ما ملا فرمی دا غپٹے سوتا گونے دی پستر کے لئے دلے نشی خودے مرا خبرہ ضرور تو تکاو چھ دے سمرات بیڈر خوشو دی چھ مو دا 34 سال دی اس طالبون سرا تیر کر مو پدا 34 سال شے پا مختم سکنا بوندے و دسمون دا لوندے پا طالب و پالیب نا غٹ والی بل نداری دلا اللہ نبی فرمی حملت القرآن اولیاء اللہ حاملین قرآن دا دا اللہ دوستون دی نو دا مو پسار چھ دو سے پگڑی گوری ہے دا طالب پسار چھ پگڑی گوری ہے دا دیو نبی پگڑی ندو دا 1,24,000 امیر کرام پگڑی دا پسار پرتا دو دا غوڑی چیزا پا مختم زکا آقا چہرہ گورو چکیم مخیبون دا اللہ پاک دا جہانم میر حرم کرا دا اللہ نبی فرمائی چھ بیدک خفیزون تو گوریے دا آقا خلق تا چھ اللہ بیدک خلق جہانم حرم کرا دا امو دا کی دادو چھ رب ذوالجلال چھتا علم ورکائی چھتا قرآن ورکائی غلطی ہونا کیلی انسان دا خدا اللہ پاک جہانم تا نلاشی علا پاکی چه هم قوم لا عشق جلیسوهما دا عالمون حافظون طالبون دا سے مبارک خلق تای چه آست تا مرشد پرادی سر چوک نستوی دا محروم ندای دا بدبخت ندای دا مها بخشلای دای که دا عالمون صحبت دا حافظون صحبت دی خلق سر نسبت دا دمرا قیمتی دا چه دا طول دنیا سر زار و سپین زار هر شین دا قیمتی نسبت تای اغا خلق خوش قسمتی خلق وی عالمون سر محبات وی حافظون سر محبات وی طالبون سر تبلیغون سر اهل تصوف سر اهل جهاد سر دغ خلق سر مینا کو محبت و سر کو دا خوش قسمت خلق تا کہ وکیم خلق عالمون نه نفرت کوي عالمون حجو کوي د عالمون بیزتی کوي کہ عالمون سے بعد را دی کہ دا وظیفه مسئله دغ خلق ایمان و محفوظ نوی دنیانو بی ایمان تیری کہ یو دو بن عالم و کہ اغه ډیر جلال کرو غي و چکیم خلق عالمون بے قدری کوي بیزتی کوي نفرت نه کو کہ دغه خلق چې قبر د جواد ک سراوه بالکل د خنزیر ګرځیدلی وی کبلنا مخ ګرځیدلی وی کہ اصلی بدبخت انسان دا چې اهل علم سره نیک خلق سره د عداوت وی کہ ابو لیث سمرقندی رحمت الله علیه خپل کتاب کې لیکلی دي چې کیم سړی زړه دا غوړي چې په دنیا کې مې جناتی خلق ولی درای کې بيدا متعلمین سدي دا حافظون او طالبون چې دا د مدرسین معلمین استادونه ته دروازه ته ورسی بیا د ندریمی دغه خلق ته دا وکسی دا جناتیون خلق ته کې په دنیا کې اغدا ویلي چې جناتون خلق غوړي
دا خلق چې طلب د علم کوي کې او علم زده کوي دین زده کوي دا جنتیون خلق ته کې علم حاصل اول طلب د علم کې وتل دین زده کول دا د جنتیون علامات دین نه نفرت کول دین نه محروم کېدل دا د دوزخیون علامات کې کتابونه کړدي چې کوم قومینه ته الله پاک جل جلاله د عذاب اراده وکړو عذابینا پرور وي اده نه کې خلق حج و شریکو د نه کې خلق بیزتی شریکو د علما به قدری شریکو په عالمون سے جالس پکلک دا پس یی دغه خلق ته الله پاک د عذاب اراده کړی وي یو وخت داس پرتی چې په دا کومینه مو خدای عذاب ربی د عذاب علامات صریح په کتابینه کې دا ذکر شوی دي عزتونه زه په ټول ناموخ شه دا ځکه چې د کیم وړ کی کیمه پر به باندې فایز کېږي چې دی پر مجید په سینې شه حفظ کړو د هغه ته او د هغه خاندانونو ته زه مبارکباد ورکوم د خپل قوم نه دا هوس کوم چې میشتو سه کیما رشتہ دو د ملک سره د اسلام په نوم جوړه شوې دو چې میشتو سه چې کمزوري نه کی د جمعیت الاسلام واحد یو د جماعت ته چې آتو په هر لحاظ سره مضبوطه ولا غوړي او محفوظ کړي دا